بیا راته زنګ وکړه. یو څوک دی تاسو ته بار بار زنګ کوي، یعنې معنا داسې یو څوک چې دی تاسو ته مزاحمت کوي. نو څنګه کولی شئ چې له دغه مزاحمت څخه ځان خلاص کړئ؟ زه تاسو ته په دغه ویډیو کې داسې یو کوډ ښایم چې په هغې کوډ په واسطه کولی شئ تاسو خپل نمبر انوایلټ کړئ. نو هیله کوم ویډیو مه سکپ کوئ، ضرور به تاسو دغه طریقه زده کوئ. راځئ ویډیو سټارټ کوم. لیټس گو. بس سمپل راشئ تاسو د خپل فون ته کوم ځای کې چې تاسو نمبر ډایل کوئ، بس په سمپل په دغه کې به دغه کوډ ولیکئ *21 بیا سټار بیا چې د 10 ځلې به تاسو چې دی 1 ووهئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او بیا به چې ووهئ هیش یعنې پایتان دا به ووهئ او بیا به اوکې ووهئ. کله مو چې اوکې ووهل نو زموږ سیم چې دی ګوره دلته ما ته ولیک کال فارورډینګ صحیح شوله for all basic service connection problem or invalid MIE code. نو دا چې دی کله چې تاسو دغه کوډ ووهئ نو ستاسو کله چې تاسو ته یو څوک زنګ کوي نو نه به شي کولی چې تاسو ته زنګ وکړي او ستاسو نمبر به چې دی هغې ته انوایلټ ښایي. نو هر څوک چې تاسو ته زنګ کوي نو نه به هغه د رینګینګ اواز کوي لکه ټوټ دا به نه کوي، بس سمپل داسې به ښکاري لکه چې دغه نمبر بیخي شته دی نه. نو اوس څنګه کولی شئ تاسو بیرته دا آن کړئ؟ بس سمپل بیا به چې دی سټار ووهئ بیا به ډبل 0 بیا به 2 او بیا به هیشت ووهئ یعنې فایتانس. کله مو چې دا نمبر ووهل بیا به اوکې ووهئ. کله مو چې اوکې ووهل ګوره ما ته یې وویلې ما ته میسج هم راکړه کال فارورډینګ for all basic service connection problem or invalid MIE code صحیح شوله. نو ما ته چې دی اوس د انوایلټ څخه خلاص شو نو اوس هر څوک کولی شي چې ما ته بیرته زنګ وکړي. اوکې تاسو ویډیو وګوره څومره ایزي او اسانه طریقه وه. که چېرته مې ویډیو خوښه شي نو پلیز ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره شیر کړئ. هغه ملګري چې له دغه کوډ څخه نه و خبر ضرور هغې ته ورسوئ تر څو هغې هم خبر شي. که چېرته لا داسې ویډیوګانې مو خوښېږي پلیز زما چینل هم د سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ویډیو پورې الله په امان. بای بای ټاټا.